أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذتم العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. سورة نساء آيات نمبر 152. يسألك أهل الكتاب، سوال کوي ستا څخه اهل الكتاب اهل کتاب، ان تنزل عليهم چې ترا نازل کړي پاوی باندې کتابا یو کتاب من السماء د اسمان څخه. فقد سألوا یقینا هغوی سوال کړي و موسی د موسی علیه السلام څخه اکبر من ذلك تر دې هم لوی. فقالوا ويل أرنا الله جهرة، راوینا مجلر الله عز وجل جهرة شکارت بلا حجاب. فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، نوونی والدوی الصاعقة التالاندی بظلمهم دوی د ظلم فواجه. ثم اتخذوا العجل بیاونی العجل گلگی من بعد ما جاءتهم البينات، ورست تردی چې دوی تواضح دلائل راغله. فعفونا عن ذلك مجد دغس معافی ورتوکر. واتینا موسى سلطانا مبینا، او یقینا مجور کړي و موسی علیہ السلام ته سلطانا مبینا شکار غلبه. يسألك اهل الكتاب د دې آیات مخکنی آیاتونو سره مناسبت او ربط دادي چې په ماقبل آیاتونو کې الله تعالی د يهودانو بعضی قبیح عقاید بیان کړ چې دا هغه دغه سي قبیح عقاید او په هغه کې د يهودانو مذمت او بدی هم بیان کړ. اوس بیا په دې آیاتو کې الله تعالی د يهودانو سنور خراب عادتونه او غلط حرکات بیانوي چې یو ورد په هرسته دی تقریبا د سورت تر پایه پرې دا سلسله روانه ده او دغه قبائح او بد حرکات په وجه باندې چې پر دوی باندې کوم عذابونه راغلي او کوم سزا الله تعالی ورکړي ده هغه یادونه هم په دې آیاتو کې ستا. دا سلسله شدر ډیره پرې روانه ده. د دې آیات شان نزول مفسرینو دا بیان کړی دي چې د يهودانو یو جماعت پیغمبر علیه السلام ترا مدینه منوره کې يهود مالدار هم و، تعلیم یافته خلک هم و، او ځانونه د کتاب عقیدویان هم بلله. نو ځکه دوی ته عموما خلکو قتل، نو دوی ایمان نه راوړي. پیغمبر علیه السلام ته به مختلفه بهانې کولې. نو یو ډله ورته راغله چې ته د نبوت دعوه کوي. پیغمبر علیه السلام ورته فرمایل چې د نبوت دعوه ځکه کوم چې دا نبوت ما ته الله تعالی را کړی، دا زما شخصي کار نه دی او نه زما خپل کمال. واوی ورته ویل چې ته موږ ته داسې یو معجزه راښکاره کړه چې دا کتاب ټوله په یوه پله د الله تعالی د طرفه را نازل. نو الله عز وجل په دې آیاتو کې پیغمبر علیه السلام ته تسلي ورکړي چې دا د یهودو عادت دی، دغسې سوالونه که کوي نو ته په دې غمجن کېږم، بلکې ستا نه مخکې د موسی علیه السلام څخه یې تر دې غټ سوالونه کول. حتی هغه ته دا ویل چې په موږ باندې به خدای په ښکاره ویني او د ګیدګي عبادت یې وکړي. دا داسې خبیث قوم دی چې په هیڅ لاره اصلاح کېږي نه. یسألک اهل الکتاب، سوال کوي ستا څخه اهل الکتاب اهل کتاب یعنی یهود، ان تنزل علیهم چې ترا نازل کړي پر دوی باندې کتابن کتاب. د کتاب سره یو صفت مقدر پروت دی، یا دفعه واحده یا جمله دابو سره کشیر چې ترا نازل کې پاوی باندې کتابن یو کتاب و یوفلا یا کاملا من السماء د اسمان څخه. دا د جملتن او دفعتن کلمه په سورته فرقان آیات نمبر 22 کې کار شوی دی. اوس نو ای پیغمبر علیه السلام ته د دې کول څخه تعجب مکوه
ځکه دا داسې معاند او ضدي قوم دی چې فقد سألو یقینا دوی سوال کړي وو موسی علیه السلام څخه اکبر لوی من ذلک تر دې، یعنی دوی نو کړي، مطلب دا چې د دوی نیکونو د حضرت موسی علیه السلام په زمانه کې چې موجود و دا سوال کړي، لیکن چون کې دوی د هغه و د فعل ته بد نه وایي بلکې دوی هم د هغه د فعل تایید کوي، نو د دې داسې معنا ده لکه دوی چې خپل دا سوال کړي. قانون او قاعده دا ده چې کاچا د نور خلقو کار تاییداوه نو ولو کده کړي نه نو دای هم هغه سي مجرم بلل کیږي، او کچا د نور خلقو د خیر کار تاییداوه ولو کده نیوي کړي نو دغه سي دای هم په هغه کار کې شریک بلل کیږي لکه نور چې کړي. نو الله تعالی دلته د دوی د نیکونو سوال دوی ته متوجه کی واکه دا دوی کړي. فقد سالو او سوال کړیو یعنی د حضرت موسی علیہ السلام په زمانه کې موجودو کسانو موسی علیہ السلام څخه اکبر من ذلک تر دې لوی. فقالوا ويل ارنا الله جهره راوین مجلرا الله عز وجل جهرة نشکارا بلا حجاب. الله فرمایي چې دا ډیر لوی جرم مو فاخذتهم الصاعقه بظلمهم نو ونی ولدی الصاعقه ترندی بظلمهم د دوی د ظلم په وجه، یعنی د دوی د ګستاخی په وجه چې دوی کومه ګستاخی وکړل الله تعالی د هغه په وجه په دوی باندې عذاب را نازل کی. نو دا څه دا ډیره لري خبره نه ده کدی ستاسو خدغه سوالونه وکړي او یاد ازار سوال د پاره نوري بهاني وکړي، دا د دوی عادت دی. ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات یوازیم پدې بسنه ونکړل. ثم اتخذوا العجل بیا تر دې لا هم لوی کارونه وکړل چې ویني وی العجل لګي د عبادت د پاره من بعد ما جاءتهم البينات ورستترغه چراغل دوی لره واضح دلائل، یعنی دوی ته واضح دلائل د تعین د حق او د باطل تر مابین راغله دا هغه ورسته چې دلائل مرتراغل لګي د عبادت لپاره انتخاب کړي. من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك د بینات څخه مراد د حضرت موسی علیہ السلام معجزات دي چې الله عز وجل د موسی علیہ السلام پر لاس دوی ته بیخي ډیر معجزات ښکارا کړ. د کومې ورځې څخه چې حضرت موسی علیہ السلام په نبوت مبعوث شو او پر هر حالت کې دوی ته معجزات ښکارا کول، دا د لویدل پیدا کېدل، بیا د قبطی وجل، بیا سفر او هجرت، بیا بیرته راتلل، دا ټول معجزات. حتی چې فرعون د الله عز وجل په قدرت باندې د دوی په مخ کې غار کړل، لیکن دغه ټول معجزات باوجود د الله عز وجل قدرت تسلیم نکي، د ګلګي په عبادت اختص. ثم اتخذوا العجل بیا ونیوی العجل ګلګي د عبادت د فار من بعد ما جاءتهم البينات ورست ترهغه چاوی لره راغلی و بینات واضح دلائل د تعین حق او باطل ترمنز. فعفونا عن ذلك نو مجد دوی څخه معافي وکړل دغه دومره بدکارو په وجه فکار دا او چې ډیره شدید سزا ورکړل شوی وي. الله تعالی فرمایي موږ دوی ته معافي وکړه. وعاتینا موسی سلطانا مبینا او موږ ورکې موسی علیه السلام لره سلطانا مبینا ښکاره غلبه او رعب. موږ موسی علیه السلام ته رعب ورکړی او ښکاره، یعنی هغه ډیر معجزات درلودل، د دلایل په اعتبار باندې قوي، لیکن نظم معافی او نه د حضرت موسی علیه السلام رعب او دلائل دوی متاثر کړ. فکار خدا و چې دوی متاثر سی وای، لیکن دوی دا هغه باوجود متاثر نه، بلکې د دې خلکو دا کیفیتو دا ترتیب وو چې تر دې لا نور ګستاخی تملا وتر چې د دینه کاملا انکار وکړي. الله فرمایي ورفعنا فوقهم الطور نو مرلول کی فوقهم پردی سربیرا الطور کوهی تور بمیثاقهم د دوی د قرار اخستلو په وجه
وقلنا لهم او ويل دوی لره ادخلوا الباب تاسو داخل سی دروازه لره سجدا د سجدی په حال کې وقلنا لهم او ويل دوی لره لا تعدو تاسو تجاوز مکوي په سبت د شنبه په ورځ واخذنا منهم ميثاقا غليظا او وامستيمنهم منهم د دین ميثاقا غليظا لکه او په خواده نو بیا موږ دوی ته معافي وکړه لیکن دوی د هغه باوجود د تورات د احکامو د منلو نه انکار وکړ نو الله تعالی فرمایي د اقرار او د عملي کولو د پاره موږ زجرن پر دوی باندې کوه تور را پورته کړ د دوی پر محاذات باندې برابر کړی چې دوی ایمان راوړي عمل ور باندې وکړي یعنی د عمل د پاره ایمان خو مخ کې راوړي ځکه په ایمان کې خود سختی نشته د ایمان ورسته په اعمالو کې بیا شدت د نه کولو په صورت کې ستا خدای په هغه باندې ظاهرا دا اول چې موږ اطاعت کو کله کوه ترجنی استسو بیرته پر خپل حال راوګرځي او بیا چې کله دوی په مقام ته کې و او نافرمانی وکړه نو موږ ورته ویل چې ولار سیدال بیت المقدس علاقه ته داخل سي لیکن کله چې تاسو په دروازه ورننوځي د سجدي په حال کې استغفار وایس عاجزي کوي دوی چې التولاړه تکبري شروع بیا موږ دوی منع کړل د شنبه په ورځ باندې د ماهیانو د نیولو څخه چې د ماهیانو نیول د شنبه په ورځ منع دي خو دوی د شنبه په ورځ کې تجاوز وکي شرعي حدود یې مات کړ موږ د دوی څخه پوخ عهد اخستي لکه سورۃ بقره کې چې الله تعالی فرمایي و اذ اخذنا بني اسرائيل ميثاق دا هغه باوجود دام سمات نو ته په دې باندې بالکل ځان ته تسلی ورکاوه چې دا د څه خبيث قوم دی چې په هیڅ طریقه باندې د اصلاح لارې ته ناراضي ورفعنا فوقهم الطور او موږ ورکی فوقهم دردیل ور یعنی د دوی پر محاذات باندې الطور کوه تور د تورات د عملی کولو د فار بمیثاقهم د دوی په وعده باندې چې دوی په دې باندې وعده کړي وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا او ويل دوی لره ادخلوا تاسو داخل سي الباب دروازه ته سجدا د بیت المقدس دروازه ته سجدا د سجدي او استغفار په حال کې وقلنا لهم ويل هغویلر لا تعدوا في السبت تاسو تجاوز مکوي في السبت د شنبه فورز یعنی تاسو د ماهیانو د نیولو څخه منع یاس نو په دغه ورځ د شرعي حدود تجاوز مکوي لا تعدوا في السبت تاسو تجاوز مکوي د شنبه فورز باندې واخذنا منهم ميثاقا غليظا واخذنا اخذتي منهم د دین یعنی د دې څخه علاوه چې دوی دومره نافرمانی کړې د دې سره سره دوی زموږ سره وعده کړې و چې دا کار به نه کوو واخذنا منهم ميثاقا غليظا او موږ واخستي منهم داغوینا ميثاقا غليظا فخوعده وبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء فبما نقضهم نو فما تولد دوی ميثاقهم د خپل وعده وكفرهم او د دوی د کفر فوجه بآيات الله دال تعالی فآيات نوبانی وقتلهم الانبیاء او فقتل د دوی انبیاء علیهم السلام لرا بغیر حق بغیر حق وقولهم او د دوی د قول فوجه چې ویل به قلوبنا غلف مزړونه په پرده کې دي بل تبع الله عليها بلکې مهر لګولې دي الله عز وجل عليها د دوی په زړونو باندې بکفرهم د دوی د کفر فوجه فلا يؤمنون الا قليلا نو دوی ایمان نه راوړي الا قليلا مگر لږ د دې آیاتونو د یو مقدرو کلماتو سره تعلق دی یعنی الله عز وجل په دې آیاتو کې د دوی سزا بیانې او پر دوی چې کوم عذاب الله تعالی فرمایي موږ را نازل کړی دي د دې اصل علت دا دی چې په دوی کې دغه بد صفات په دې کې نور قبیح صفات بیانې نو الله تعالی وايي موږ چې پر دوی کوم عذابونه را نازل سزا مو ورک مثلا تر قیامت تر ورځې پورې په لعنت مبتلا تر قیامت تر ورځې په خدای په غضب کې
تر قیامت تر ورځې به په ذلت کې او موږ دوی مسخ کړل، ځینې مو په خنزیرانو بدل کړ او ځینې مو په بزوګانو بدل کړ، او یا مو د خپلو نورو بندگانو په لاس عذاب ورکړ، لکه پر دوی باندې چې بخت نصر مسلط سو ګرد یې قتل او بیا د هغه څه وروسته په مختلفو زمانو کې قتل کېدل، تر څو چې سید الرسول صلی الله علیه وسلم ش قتل کړه او د مدینې څخه وشړله. په مدینه کې بنو قریظه 400 کسان حلال کړل، ذبح یې کړه. نو دا ذبح د کافرانو دا مسله نه ده، بلکې مسله دا ده چې د چا غوږ او پزه پرې کې دا منع ده، او ذبح د کافر منع نه ده. ځینې خلک پر دې مسلمانانو اعتراض کوي چې دا ولې خلک حلالي، خلک حلالول کافران حلالول دا عین عبادت دی، دا ګناه نه ده، او نه پدې کې نرمي کول پکار، ځکه چې هغوی د دې په مقابله کې په لکهاو انسانان په قتل رسولي. دا چې کفري رسنۍ د دوی په لاس کې دي او ما وته نه وینو، دا د دوی د حقانیت او د بشر دوستی دلیل نه دی، بلکې دوی د شر دوستان دي، د بشر دوستان نه دي. باجنی حذف کوي. نو الله تعالی فرمایي د دوه شانو په وجه باندې فبما نقضهم ميثاقهم، نو موږ دوی ته دغه سزا ورکړې. فبما نقضهم دا ما مصدریه دي، یعنی د دوی د ماتولو په وجه میثاقهم، د دوی د وعده چې وعده کړی و، وکفرهم د دوی د کفر په وجه بیاات الله، د الله تعالی په آیاتونو باندې د دعا، وقتلهم الانبیاء او فقتل د دوی الانبیاء د انبیاء علیهم السلام، چې انبیاء قتلول بغیر حق، بغیر حق، یعنی د دوی هم د عقیده و چې د انبیاء قتلول نه حق دي، دا هغه باوجود قتلول. دا درې وقولهم او د دوی دغه قول فوجه چې ویل به قلوبنا زمزړونه غلفن، زموږ زړونه بند، یعنی زموږ زړونه یوازې پر يهودیت باندې بس راګرځېدلي دي، د يهودیت نه ما سوا بل دین ته تجاوز نه کوي. مطلب دا چې بل دین زموږ په زړونو کې ناراضي، زموږ زړونه په غلاف او پرده کې دي، هغه ته نور دین نه را داخلي. الله تعالی په دې باندې رد کوي چې داسې نه ده، بلکې ستاسو پر زړونو الله تعالی مهر لګولې دي، تاسو ته الله تعالی دین نه غواړي چې تاسو زړونو ته ور داخل کړي، بل تبع الله رد کوي ور باندې الله تعالی مهر لګولې دي علیها پر زړونو باندې بکفرهم د دوی د کفر فواجه، یعنی نه حق دا کار موږ نه دی کړی، بلکې دوی کافران دي، د دوی د کفر فواجه موږ مهر ور باندې لګولې چې د حق څخه بالکل پردي دي او هیڅ خبره تاثیر ور باندې نه کوي. فلا یؤمنون، نو دوی ایمان نه راوړي الا قلیلا، مگر لږ، او لږ ایمان مقبول نه دي. ایمان خو راوړي لا نه کې راوړي، نو یو جزیه مني او هغه معتبره نه. نو په دغه اسباب باندې چې دوی دا څلور قبائح د دوی الله تعالی په دې آیات کې بیان کړ، د دغه فواجه موږ پر دوی د عذاب راوست. تفسیر نور پسې وبكفرهم او د دوی د کفر فوجه، وقولهم او د دوی د قول فوجه علی مریم، پر مریم علیها السلام باندې بهتان عظیما، د لوی بهتان تړلو. وقولهم او د دوی دغه قول فوجه چې انا قتلنا المسيح، یقینا موږ قتل کړی دی مسیح عیسی ابن مریم، مسیح یعنی عیسی ابن مریم رسول الله، د الله تعالی رسول. وما قتلوه، دوی هغه ندی قتل کړي، وما صلبوه، او دوی هغه ندی زړولی، ولكن شبه لهم، لیکن هغوی باندې مشابه کړل سو. وان الذين اختلفوا لفي شك منه، او یقینا هغه کسان اختلفوا فيه چې د په ارتباط اختلاف کړی دي، لفي شك منه، په شک دي منه د په نسبت، ما لهم به من علم، نستل یاغوی لرا به د په ارتباط من علم سعلم، الا اتباع ظنی، مگر یوازی د ګمان تابعداري. وما قتلوه یقینا، او دوی ندی قتل کړي هغه یقینا یقینا، بل رفعه الله، بلکې هغه الله عز وجل ورکی الیه خپل طرف ته، یعنی اسمان ته پورته کی. وکان الله عزیزا حکیما، او دی الله عز وجل عزیزا کامل قدرت لرونکی، حکیما د فور حکمت خاوند. وبکفرهم، او مرضی ته دا سزا او لعنت
چې پر دوی باندې منازل کی د قیامت پورې نور وجوهات اعدادي وبکفرهم د دوی د کفر فوجه وقولهم او د دوی د قول فوجه علی مریم پر مریم علیها السلام باندې بهتانن د بهتان تړلو عظیمن ډیر لوی بهتان پر حضرت مریم علیها السلام باندې تاړه العیاذ بالله چاغي زنا کړ په دې وجه باندې خود حضرت عیسی علیه السلام نو انکار ولی عیسی علیه السلام د الله تعالی د طرفه په خپل معجزه د خپل مور پاکي بیان کړي او د ډیر کوچنی وو د درو ورځو چې خبرې وکړلې او دا ټول معجزات یې ثابت کړي نو دوی چې پر هغه باندې الزام تړي نو خدای عیسی علیه السلام خبره هم نه مني نو خدای نبوت څخه د عیسی علیه السلام هم انکار دي نو دام کو پرسو وقولهم او بل وجدا وچ د دوی دغه کول چې ویل به د فخر پر طریقه ان قتلنا چې یقینا مل قتل کی المسیح مسیح عیسی ابن مریم عیسی ابن مریم قتل کی رسول الله چې د الله تعالی رسول دی دا په فخر باندې وای یعنی دا د دې دلیل دی چې دوی د انبیاء سره د دشمنی دعوه کول ځکه چې دوی په فخر د عیسی علیه السلام د قتل یادونه کول نو دا دلیل د عداوت او دشمنی دی او د انبیاء سره عداوت او دشمنی دا کفر دی دوی دا په فخر باندې وای او دا غرانګ دوی د قتل دعوه کول او د نبی قتل هم کفر دی نو قتل د نبیم کفر دی دعوه د قتل کول دام کفر دی نو دوی پر کفر باندې سربیره په کفر باندې اخطاو وما قتلوه وما صلبوه الله عز وجل فرمایي چې د دې سره سره چې دوی دعوه کول د هغه د قتل او په دې دعوه باندې دوی کافران هم سول ځکه چې دا دلیل د عداوت او عداوت د انبیاء سره کفر دی خود دې دعوی سره سره دوی دعوه غلطه ده ځکه چې وما قتلوه دوی نه دی قتل کړي د حضرت عیسی علیه السلام وما صلبوه او نه زړولې دي یعنی که چا دا ګمان کولای چې وجلی خو به نه وي دا غش کېدای شي زړولې الله فرمایي وما صلبوه دوی زړولې هم نه دي ولکن شبه لهم لیکن دوی لره مشابه کړل سو یو بل لوی منافق چې شمعون په نامه باندې وو یو هغه پیغمبر دی شمعون علیه السلام دا یو بل کس دا ډیر سخت د حضرت عیسی علیه السلام سره زیدو او منافق الله تعالی د هغه شکل د عیسی علیه السلام په شکل باندې جوړ کړ عیسی علیه السلام یې پورته کی او دغه کس په لاس ورغ کله چې دوی هغه وزړوي ورسته چې فکر وکړي چې د ازمل ملګری نو بیا څه هغه خپل ملګری زړولې الله تعالی عیسی علیه السلام اسمانونو ته جنې پورته وان الذين يقينا اغكسان اختلفوا فيه چاوی اختلاف کړی دی فيه د حضرت عیسی علیه السلام په ارتباط لفی شک منه اغوی په شک دی منه د په ارتباط اغوی ورسته په شک واقع و چې دا وسوک دی ما لهم به من علم الله تعالی فرمایي اغوی هیڅ علم نه لري د قتل په ارتباط الا اتباع ظني مگر یوازې د ګمان او اٹکل پیروي کوي وما قتلوه یقینا او دوی هغه نه دي قتل کړی یقینا دوی هغه قطعا نه دي قتل کړی بل رفعه الله بلکې الله تعالی هغه بلند کی الیه خپل ځان لره یعنی د دنیا څخه اسمانونو ته پورته کی وکانه الله عزیزا حکیما او دی الله عز وجل عزیزا کامل غالب فدې قدرت لري چې حضرت عیسی علیه السلام د دغه مشکل حالت نخلاص کی حکیما د فور حکمت خاوندې چې پدې کې يهودان رسوا او شرمنده کړل صدق الله العظیم